تاسو قربان وسان خیال د زلن ټي وی له طرفه مارولې تاسو ته پار نن یو ډیر زیات خوندور پروګرام چې نوم یې کومن سنس کامن سنس کې مزستا سو کامن سنس معلومو چې تاسو سمره کامن سنس لري خو باغې کې د بجلی والا هیڅ بورډ هم نشته هغه لایټ ته هغه بند دی اته مړکې نه دا به څنګه مړکې سار او غرما او ماهم نه ګوري خو بس راک دلی دی په دی خواشه دی خواشه هغه دې نه پته ورکې کنا نو ته به وایو چې نه مړکېږي نه دا علاج دی نه دا علاج دی لکه ته هم کور کې دغه چلو سره کې څنګه اولټا دا خدای نشم وایي ماته به زیات خوندور غونته کې سیګمنت دی چې نوم یې ټنګ پېسټ سور سوچ شین سوچ سور سوچ شین سوچ پینځه پیری سور سوچ شین سوچ سور سوچ شین سوچ سور سوچ سور سوچ تاسو کلر شي ماته پرې دی نو زه وام کنه دا چې ته پرې دی الکا او شین سوچ سور سوچ او شین سوچ او پکې نشته سور شین سور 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 شین سوچ سور شین سور سور سوچ شین سور سور شین سوچ نه چرته هم مزه هم موږ سره اوسه